د سپین شګې تفریحي سیمه کې د کتابونو او هنري تابلوګانو نندارتون جوړ شو. د پکتیا ځاځي اریوب ولسوالۍ د سپین شګې په تفریحي سیمه کې د کتابونو او هنري تابلوګانو وو ورځنی نندارتون پرانستل شو. چارواکي وایي د یاد نندارتون له جوړولو موخه د خصوصي خپرندویه ټولنو د چاپ شوو کتابونو د خرڅلاو لپاره بازار موندنه او په ځوانانو کې د کتاب لوستنې دود پیاوړي کول دي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د خپرونو معینیت د بیهقي ریاست مشر عبدالله علی مبتیزاده تیره ورځ د یاد نندارتون د پرانیستي په مراسمو کې وویل چې د سپینې شګې تفریحي سیمه کې ځکه یاد نندارتون پرانیست چې د بیلابیلو ولایتونو او ولسوالیو خلک یادې سیمې ته د تفریح لپاره ورځي او هلته به له نندارتون هم لیدنه کوي. نندارتونونه جوړ کړل، ځینې په کابل ښار مختلفو ساحو کې وو، علمي برخو کې یا په ګڼو ګڼو سیمو کې، او ځینې بیا داسې وو چې ولایتونو کې وو. نو سږ کال مونږ د هیواد ټولو ولایتونو ته د عامه کتابخانې تر څنګ بهقي په همکاري باندې نو ټول کتاب اتم کتاب مطالعې دپاره هم خیمې ودرو جوړې کړو، تر څو د ځوانانو د کتاب سره بلد کړو، او د پلور دپاره د نشرانو ته هم یو بازار پیدا کړو. نشرانو مخکې دا شکایت درلوده چې موږ د پلور سیستم په ټپه درېدونکی ده او خلک د کتاب سره مطالعه نه لري. ډېر ځوانان په انټرنیټ او په خواله رسنیو په نورو مصروف دي، له پیډي په غو څخه پالونو څخه کار اخلي، کتابونو څخه کار اخلي، ته بارس لري پیډي په کار واخلي، باید له کتابونو څخه په فزیکي ډول استفاده وکړي. نو د همدې لپاره موږ کوشش وکړو چې د ښار کابل ښار ټولو ساحو ته او د هیواد ټولو ولایتونو ته همدغه کتاب نندارتونونه ورسوو. خو ولله هم سږ کال اتحاد فرهنګ وزارت 350 مختلف نوع کتابونه چاپ کړل، چې دغه د اته د اتحاد کلتور په تاریخ کې لومړی ځل ده چې په کال کې 350 مختلف نوع زخیم کتابونه چاپیږي، چې په دې کې درو جلد هم شته، دوه جلد هم شته او یو جلد هم شته. په دې کې تاریخ، فرهنګ، ساینس او ټکنالوژي او نور هر څه علمي او ټولنیز کتابونه موږ راځي کړي او چاپ کړي دي. خو د دې تر څنګ موږ افغانستان په دې 1400 کاله قرآن کریم موږ نه درلودی، متاسفانه له نورو هیوادو به هم راوړی. خو د دې سره موږ اوس وتوانېدو چې د افغان خطاط په قلم، د افغان خطاط په لاس باندې موږ 18 نوع مختلف خطاطي سره قرآن کریم ترتیب کړي، بیا هم په هغه کې 12 چاپ کړی ده او نور تر چاپ لاندې ده. د سپینې شګې سیمې ته ورغلي یو شمیر سیلانیان هم هلته د دغه نندارتون جوړول غوره اقدام بولي. د ځاځي اریوب ولسوالۍ و اوسیدونکي ریاض په سپینې شګې کې په ژواک خبري اژانس ته وویل چې په دا ډول ځایونو کې د نندارتونو جوړول ډیر ګټور وي. د هغه په وینا یادې سیمې ته زرګونه سیلانیان ورځي او د نندارتون په لیدو به مثبت پیغام له ځان سره وړي. د پکتیا ولایت د ځاځي اریوب ولسوالۍ اوسیدونکي نو په لومړي ځل چې دلته د مختلفو ولایتونو نه ولسوالیو نه خلک راځي، د لومړي ځل د اول ځل لپاره دلته نندارتون جوړ شوی دی ولس کتابونو. نو دا ډېرې زیاتې مثبتې پایلې لري، خلک دې ته هڅوي، خلک تشویقوي تر څو کتاب مطالعه کړي. د کندهار ولایت یو اوسیدونکی ریپلا چې سپینې شګې ته د تفریح لپاره ورغلی وایي چې په اوسنی وخت کې د ټولنې د هوساینې لپاره کتاب لوستنې او علم ته ډېره اړتیا ده. هغه له چارواکو غوښتنه وکړه چې کتاب لوستنې ته د خلکو د هڅونې لپاره ډېر کار وکړي، ځکه چې په هیواد کې به د علم په وسیله ډېرې ستونزې پای ومومي. خاص کر ځوانانو ته موږ وایي چې کتاب ډېر مهم دی، تعلیم ډېر مهم دی، تعلیم د پر الله موږ پیدا کړی یو، یعنی د دنیا یعنی یو هنرمند دی، دا رقم کالج رواخه، پوهنتون رواخه، مکتب رواخه، د مکتب سي یعنی وزنې د اول سن پسونه سي بیا تر سوچ پوهنتون ته جي، بیا انجینر جن جوړي، ډاکټر جن جوړي، دا رقم د مدرسې په حواله دیني تعلیم رواخه، دا ټول موږ لپاره مهم دی. یعنی زموږ ژوندګي چې د هغه بغیر تعلیم بغیر علم دا مشکل دی. دینی تعلیم تم ضرورت لرو، دا زموږ د ژوندۍ مقصد دی چې د الله دین به زده کوو. الله مستوی چې ما خلق الجن والانس الا ليعبدون، الله یې ماته عبادت ته پر پیدا کړی است، لیکن په دنیا کې چې د ساګلوي ژوند راځي هغه په دې طریقه راځي. یو ګوري د څوک نه وای چې خالي عمر دینی تعلیم ته ضرورت لرو، یو مکتب ته ضرورت نه لرو، پوانتو ته ضرورت نه لرو. یعنی تاسو وګورئ زموږ د در په در افغانستان دا ډیر څه ته ضرورت لري، دا رقم و دینی تعلیم ته د زنانو ضرورت لري. ان شاء الله هغه دنیا د غرب غلامان یا د چارواکي وایي چې روان کال به په ټولو ولایتونو کې دا ډول نندارتونونه جوړ کړي. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.